الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤنة أو كما قال. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أربع من سنن المرسلين: الحياء والنكاح والتعتر والسواك أو كما قال. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود پاک فمنا محبت بانی والولے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أفضل الصلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم عليه. جناب صدر مجلس زلیدن کے استورے حضرت مولانا مفتی سید عالم دامت برکاتهم العالیہ او نورو مشرانو او کشرانو علماء کرام ورنو در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مداحین ناتوانان ورنوس عام سپنگیرو نوجوانانو کشرانو پہیا او پپردکی ناتخوانی او بیان تا ناستو خویندو میندو اللہ جل جلالہم زما سرا پخواگ ایمان باندے خوشالکا. محترم مسلمانان رونو اڑان دے ناتخوانی یودا سے جامعہ او مانع ناتخوانی وشویا چی دا عقیدی او دا عمل او دا منی نڑکوا چی سو اغا ارچی اویل اللہ جل جلالہ دے پی منگو تاسو لرا عمل راکی. محترم مسلمانانو نن چی منگو تاسو دل تراغن شوی دا یو نکاح پا حق لباندے چی دا تقریباً دا تمامو انبیائی کرامو علیہم السلام دا اغیو یو عمل دے دا اغیو یو سنت دے. دا نکاح یو دا سے عمل دے چی پا تمام دنیا بانے رائج دے. غیر دین خلق اغیم ودون کئی او مسلمانان اغیم ودون کئی. خود غیر دین خلقو دا اغیو مقصد دا وادن سدے چی ازدواجی زندگی میں برابر شی او بچی میں پیدا شی. دا اغیو صرف دغا مقصد دے. دا مسلمان مقصد دغم دے او دا دے سرسرا دا مسلمان عظیم الشان مقصد بئی کہ نکاح ولی کوما زواد ولی کوما. دا نکاح او دا وادو دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت دے. اغا ایولس نکاگان کڑے وے او یو کم دے شو زنانو سرا نور سرا دا نکاح خبری اتری اڑان دے شوے وے. خود بازی وجوہاتو لکبلا آغا نکاگان بیان ندی شوے. بدر الدین عینی رحمہ اللہ پا عمدت القاری کی دا اغیو مستقل نمونہ ذکر کری دی.
نو دا واده د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت عمل دے دا د تمام انبیاء کرامو سنت عمل دے کہ زمونگو استاد سنی کو بابا آدم علیہ السلام نکاح نوے کرے نن بزما استا وجود د کم زین راغلے وے اللہ تعالی قادر مطلق لے ہر سنگے منگ پیدا کویشو خو عادت دادے طریقے دادا چی د نکاح دا وجنا انسانی نسل را روان دے او را چلیگی او بقا ورت حاصل دان نو د نکاح د برکت نن منگو تاسو هم موجودی نو نکاح یو دون برکتی او بہترین عمل دے محترم مسلمانان رونو آپ پرین شپ دے الگ بانے جدا دو وعدہ الگ دے او دا پدے مور او پلار او پدے خاندان باندے او دے پدے کلیو عالمانو باندے چھ دیو پا وعدکے دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من منگتر راکللا ناتوانانو منگتا ذکر کللا دا اکابرین دیوبن دا اکابرین بزرگانو دا اغیو نمونے ذکر کل دا سون بختور وعد دے دا چاپ وعدو دا اللہ نم یادیگی دا چاپ وعدو دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفتون ذکر کیگی دا چاپ وعدو چھ کل علماء اتقیاء بزرگان مجاہدین تبلیغیان دا دے طول بزرگانو تذکری پکی کیگی محترم مسلمانان رونو وعدو دا اسم بہترین عمل دے چھ بیا پدا سے محفل باندے دا وعد نورم منور شی نو نورم پکی برکتون سیواشی اللہ تعالیٰ دے زمانگا استاسو لرا امددا سی ودنو چھ خپلو بچول پدا سے طریقے سرا ودنو نکاگانی برابری کو چھ اللہ پہ خوشالکو دا اللہ رسول پہ خوشالکو دا بزرگان دین دا غی واقعات و تذکری پکی منگ راوڑو محترم مسلمانانو انبیاء کرامو با سادہ سادہ ودونا کول سادہ وعد کے دیر خیر اور دیر برکت دے دام دس وعد سادہ والے دے کہ پدیبان خلق را غن دے او دا اللہ دا رسول خبری اوری دا خکار دے ٹھنگ ٹکور پہ مکوئی دیر بیزایا پزل خرچی اغور باندے مکوئی محترم مسلمانانو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ دونوں کے دا سے وعد دے کہ پا سفر نرا روان دے او پلا ربانی نکاح اشولا او وعد وشو گور سونا پا آسان طریقہ باندے منگو تاسو چے دا چاپ مذہب بانی روانی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا دا کمی نکاح پیدا دے دا امام اعظم نا اللہ تعالی امام اعظم جوڑ کرے دائی ولی جوڑ کرے دا مور دیر نیکوا دا پلار اگا دیر نیکو او وعدو پا دیر خی طریقے سر ادا شویو رسول اللہ مبارک فرمائی ان اعظم النکاح برکتن ایسرہو مؤنتن عظیم الشان برکتو پا آغا وعد کرے کہ اگا دیر پسادہ طریقے سر ہوشی پسادہ طریقہ دا امام اعظم سے دا پلار او دا مور وعد شویرے نو دا غی برکت کو گورا دا امام اعظم سے وعدو دا والد سے پکم طریقو دا پلار روان دے یو والدہ پا والکی سیب یو مانا راروان دا راسی سیب و مانا دای راواغستا دا اغین یو ٹنگران یو پیسرا کٹ کو او اغی اخوارو چوی خوارو ور یادش و خبرہ چو اوہو ما خو دا پردی باغو مانا اخوارلا سیو میں اخوارو او چھے خیٹی تا حرام ما لاڑے چلوی خوردی منسن قبلی گی یون وڑی دا حرام یون وڑی دا حرامو کہ خیٹی تا لاڑا نو بیا سون من قبلی گی چلوی خوردی من قبلی گی ور حرامن وڑی ایواز داندا کہ دا چانے را پٹکی کہ بیغا او شرا
اغستل خرڅول دي په غلطه طریقه باندې وکړو هغه پیسې دي حرام کړلې تبا ورته د حلال په سترګه ګوري هغه به حرامي رسول الله مبارک فرمایلی دي چې چا یو مبيعه خرڅ کړلا یعنی یو غوای خرڅ کړلا یو چیلې خرڅ کړلا یو بل شی خرڅ کو په هغه کې عیب او د هغه عیب بیان نکو هغه عیب پټ کو او دا مبيعه خرڅ کړلا نو رسول الله فرمایي چې تر کومه پوری په دنیا کې دغه خرڅ شوی مبيعه دغه غوا دغه چیلې هر یو شی شوی چې دا موجود وي او د دنیا نه ختم شوی تر هغه پوری په دې خرڅون کې د الله لعنت ده د الله د ملائکو په د باندې لعنت ده چې پچا د الله لعنت راشي د الله د ملائکو لعنت راشي هغه کم ځای کې خاد او رزمند کی محترم مسلمانانو ہے پټول په دې پیسې غستل دا حرام دي بیغه پاسده دی وکړه هغه اوګد بیان دی د عالمانو نه زده کوي هغه پیسې د سود شولې هغه حرام شولې یو روپۍ د سودو سونه ګناه ده شپږ دیش کارته چې یو انسان د مور کټ تور وخیږي العیاذ بالله الله دې ته بچ وساتي نو دغه آسان ده او یو روپۍ د سود داغې نه لویه ګناه ده دون خطرناک عمل امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله پلار هغه دا مڼه را واغستا یو ټنګره ته کټ کړی دا هغه خوړلې دا پر دې مال می وخاړو ځان پسې رسوما د دې ولی په دې غاړه روان دي چې کمزې کې باغ راشي دا به د هغې باغ وي مخې یو باغ د مڼو او د سیوانو رالی چې دې مڼې سیو ته وکتل او د باغ هغې ونو کې کم سیوانو هغې ته وکتل یاره دا واقع چې د دې باغ والا سیب او مڼه ده دن ورلې باغوان د باغ مالک په باغ کې ناسته دی ورته وای کاکا جی ستا د دې باغ دا مڼه دا را روانه وه په اوبو کې ما را واغستا دا لږه عزت ما خوړلې ده نوره مڼه مې او سیب مې د ځان سره راغستی دی ته دا خپل سیو دام والا او چې دا کومه عزت ما خوړلې ده یا راته د زړه نه معافي وکړه یا یې تاوان ووایه چې زه تا ته هغه پیسې ډکې کړمه هسې نه په ورځ د قیامت باندې زما مرۍ او ګریوان وي او ستا چې دی لاس وي بیا به زه تاله څه درکومه د باغ مالک ته پته ولګېده چې دا هلک ډېر نیکوکاره انسان دی دا یو پاکه کپرۍ ده دا یو پاکه هستي ده نو اوس یې کیرۍ ورته وایي وی وراره تا زما د باغ مڼه خوړلې ده وی او وی د باغ مڼه زه تا ته نشم معاف کولی ماله یا اقه مڼه د خپلې خېټې نه را وباسه او یا په ورځ د قیامت باندې به زه ستا نه خپله مڼه غواړم یا کاکا جی هغه د خېټې نه واپس نه راځي د هغې نه واپس مڼه نشي جوړېدلی زه به تاله څه شی درکړم قیمت ورستی مه پرېږده دلته چې ته څونه روپۍ غواړې زه به هغونه روپۍ تاله هغه به دله راوړم د کاله نه خو ما ته دا مڼه معاف کړه هغه ورته وایي نشم معاف کولی یو شرط را سره دی که هغه شرط ته تیار نو بیا به یې درته معاف کړم دا ورته وایي دا ثابت صاحب وی راتوی وایا هغه شرط ته زه تیار یم خو قیمت ورستی نه پرېږدم وی زما په کور کې یوه لور ده په غوږونو باندې کڼه ده په سترګو باندې ړنده ده او په ژبه باندې ګونګۍ ده او په پښو او په لاسو باندې شله ده داسې قسمه معذوره ده ته به هغه په نکاح باندې قبلې زما زوم به جوړېږي هله به درته مڼه معاف کوم ګینې مال خپله مڼه راوړه که نه راوړې اوس ته څه نه ویم خو د قیامت په ورځ بیا درنه غواړم په غټ امتحان کې سړی ګیر شو
ډېر مشکل کې انسان گیر شو فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا دیوی سخت سرا ڈبل اسانتیگانی را دی بدغی آیات مبارک کی راغلی العسر معرفہ یسر نکرا دوا اسانتیگانی اللہ راولی حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اغوی سیبا دا خبر دیر سخت دا او ماتا چه ارچون دولت وی اغا راوڑم او اغا والا او دا منرا تماپ کا او زداسی معذور انسان پنکا نشم اغستے زبا دا دی خزمانا پا کم طریقہ باندی کو دا خوبا پا ما حقی بیا با پا دی بانی دا کوم سو دا با پا کم زیکی گردو ما دا ڈوڑای والا سنگ بندو بس کو ما دا اوبوبا والا دا کم زینا بندو بس کو ما دا باغ مالک ورتوائی دا ما دیر خبری نلگی گی یا دی نکاح تا تیار شا چی دا گواہان راولم او دا خپل لور دا سر نکاح و تڑم او زما زم جوڑ شے او یا مخا کوا پورز دا قیمت بانی ببیا گورو دا امام سیب رحمت اللہ علیہ پلار حضرت ثابت رحمت اللہ تعالی علیہ اغوی قیمت تے نپریدم چی ارچی بزدی خبری تا تیاری مال نکاح تڑام گواہانی راوستل خطبے اویلا پلار وی ما دغلر دل پا نکاح ور کڑی دا حضرت ثابت سے وی ما قبول کڑی دا پا شرعی طریقی سر وادو شو پا باغ کی وشو سونا دیر سادہ وادو سونا آسان وادو دا زمان داود مشران ودون دی اولئک آبائی فجئنی بمثلهم اذا جماعتنا یا جریر المجامع دا زمان مشران دی اکابرین دی ومن زمان مشران دی دا اریو کارنامی تچے گورے حیران بپاتی کی دا امام اعظم رحمت اللہ علیہ پلار اغتا دا باغ مالک ویتا دا ما زم شوی او زد اسخر شم زما پکور کی توک اجنبیہ نشتا ستا خواخی دا استا لور دا دا خدا دا زما لور دا استا بی بیشوا ورشو دا زان سر ولا پا پلان کئی کمرہ کی دا ثابت سیب چه آغی کمری لورلی ذرہ واپس شو یو ڈیرا کلی حسینہ پاک جینی پاگا کمرہ کیوا چی دا واپس شو ناغی پسی آواز کو ویل رازا ویل نزا تیر وطم تیر وطی نئی زمانی کاستا سشوی ما تا می پلار ویلیو چی تا کمری تا بزا آغا سڑی را لیگم چی ما بتا پا نکاح بانی ورکڑی ما تا پا نکاح تقبولی رازا تا زا پا نکاح بانی اغسطی ما ویل ما تا خو دا باغ مالک ویلیو پستر گوڑن دادا وی زا پستر گوڑن دائی ما زا پا دیستر گوبانی میں اجنبی انسان ندیلی دلے حیا او پڑ دادا ویلی بلی تسویلیو پخلی گونگا دا وی ما پدی جوا اجنبی سا خبری ندی کڑی نن زمانی زنانو تا گورا پا موبائلو داور سردی دا دنیا خلقو سر پا موبائلو خبری کئی اسم سوک سا پروان ساتی منگت دا نیز دے دا سکاری چگینے دا دینا پردہ نشتا دا مامازی دا خوخپل سڑے دے دا ترور دی دا خوخپل دے کچوک دا ترور دا دینا دا ماماد زینا پردہ کئی پا معاشرہ کے دا زنان لیونی گن لے کے گی رسول اللہ مبارک دا پردے بیان وکو یو زنان خبر راولے گو ارائیت الحم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا لیور بیان را تراکا دلیور نپردشتا کنشتا فقالا الحمو الموت لیور خو مرگ دے دا مرگ نا چی چنگ زان بچ ساتی دلیور نبدقر نکلک پردا کے کم از کم زانتا خو مجرم ہوئی کنو کہ دلیور نظمہ پردہ نشتا دورندار نظمہ پردہ نشتا کار خود گناہ وگنم افسوس دا دے چھے دا گناہ او ماتنن گناہ نخکار کے گی دا ڈبل جرم شبیا بخپو بانی رتشل یاد کریم دا شرط نیما گردے دلی بہر
رسول الله مبارک فرمائی چه کلک خزان دا کورن اودے استشرفها الشیطان شیطان دا دیتا دیر متوجی شی استشرافو یو خاص پا توجو سرا کتلو تدغا کیگی دا ویلے کیگی کہ انسان پا دے سترگو دا پاس سبانی لاس کیری داد دی خلقو پا سترگو کی خیستا خیستا کار کئی دا کم اخدا چی دا کور نبار تا ہوتا بید پڑ دینا بوکرا کیو دا شریعت دا پابندی نشتا لیکن تا کور کے کینا او دا کور نبار تمو دا رشتہ دار کلالشا دا پردے دا لاندے پلوانو کلالشا دا پردے دا لاندے کلیشی خود پا حدودو کی دن دننا پا بورقا کی لالشا پا پڑون کی لالشا جلابیب قرآن شریف کی راغلے کہ دا سر دا اختون والا تر دا لاندے دا خپو پوری تا پتا لالشا رسول اللہ مبارک فرمائے کہ کم خدا لخپل کورنا اوتا بغیر اذن زوجہا دا خاون اجازت دیتا نو او دا اوتا لا دا اللہ لعنت پا دے چالو شو دا اللہ لعنت پہ وریگی تر دی پوری چی واپس پا دے در شلبانی پکیری چی نی دیخے کہ گینٹا داو کہ پینزا گینٹے ری پینزا وانا گینٹے پا دے بانی دا اللہ لعنت وریگی چی دا اللہ لعنت پا چاوری دو دا لعنت پختو کی معنی صدا دا رحمت نا لری والے پا دے دا رحمت نا لریستا سونے لریستا رسول اللہ مبارک فرمائی چی کمی زنانا آغا پا پردکی نگر دی دا سی زنانا نساء کاسیات عاریات مائلات ممیلات دا سی کپڑی اچولی دی سرد آغی بربندی دی تنگ کپڑی دی نری کپڑی دی او دارنگی پاک دا حیاء خیالی ندی ساتلے رؤوسهن كأسنمة البخت دا سریخ تو دای دلتا برا تڑلی دے او دا پودشنی زان لساس کرے دے فرمائی علیہ السلام مفتی اعظم کائنات فتوور کئی رسول اللہ مبارک لا يدخلن الجنتا داخل بجنت داخل نشہر گل ولا يجدن ریحها جنت خوشبوئی بمندن کی وَإِنَّ رِيحَهَا لَتُوجَدُ مِن مَسِيرَةِ كَذَا وَكَذَا داد دغوالا خوشبی دا جنتو داد جنتنا دا سلویختو کالو دا سلو کالو دا پینزو سو کالو پا مقدار بانے داد جنتنا لری خورے گی لیکن دا زنانا دا خوشبویم نشی خوشبوئی کولے اگرچہ علامت کی بیوائی کہ دا دا قیمت ورزی پوری مختص دا کہ دا خوشبی چوکو بوئی کی نو دا قیمت ورس پی آسان چی بدیو زناناو بانے با آسان نہیں سخت باور باندی نو دا ما پلار چتا توائی چی پخپو شلا دا دکا شلائیم دا آغے بی بی راروان اکرلا کور تیرا وستا اس بسوچ اکو کہ دا امام سیب دا پلار سوننی ککارو ماوتائی واوری دل دا غدا مور سون پاکا بی بی دا منگوتا سے حالات واوری دل کہ دا سی موروی او دا سی پلاروی دا اغی بچے با امام اعظم نجوڑی گی امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ آغاد قرآن شریف نام او دا احادیث مبارکونا پینزل اللہ کا مسئلے رئیستری دی پینزل اللہ کا اتدیش زرد عباداتو او دارنگی چلور لکا دوش پیت زرہ دا معاملاتو دا خستلو دا خرسولو والا مسائل پا وڑا سٹے دول اسلام اللہ کا مسئلے بے رئیستری دی چو وڑے وڑے جوزیات بیل بھی نصاب کی دین منگتا پورا مسئلہ واضح حشولا چی سونا دا غلی دا خاونا نیکو دارنگی دا غن نیکو مور دا چا نیکی دا سی مرتبہ ہوتا اللہ جل جلالہ دا غکی ورکی کوشش دا کوئی دا نیکو خضو سارا دا نیکو خضو سارا دا دی سارا ودونا کوئی
نیکانو خلقو لرا خپل لوریان او خویندې دغه کوي ورکوي الحمدلله داسې ښکلي ښکلي علما ستاسو د علاقې ته دا رال دا په تاسو د الله یو انعام دی چې الکانو ته بیل سبقونه وای جینکو ته بیل سبقونه وای هر ځای کې مدرسې را ووتلې دینداري سیوا شو خو چې موږ او تاسو د دې موقع نه پیدا والو محترم مسلمانانو نکاح خشه دی خو چې څونه پاکو خلقو سره وشي او په ساده طریقې سره وشي دا ډېر د نکاح مسلې ډېرې تاسو ته علما بیانوي خو ما دا حدیث مبارک ویلی دی چې دا څلورو دا د پیغمبرانو سنت دی نور یې شته دی دا عدد د حصر نه دی یو حیا ډېره ښه شی ده نن حیا دا د سترګو نه لاړه د مشرانو سپینګیرو علماو د دې احترام کوئ داسې سپینګیرو احترام کوئ د پردو خودو احترام کوئ دا امام شافعي رحمه الله فرمایي ته د پردو ښځو سره پاک دامن شه ستا ښځه به د پردو سړو سره پاک دامن هر څه په ځان کې دي رسول الله صلی الله علیه وسلم له یو سړی راغلی او یو چوغې لګولې وه په مجلس کې وایي ښکاره باره لکه دې مجلس له چې څوک راشي داسې ښکاره باره خبره کوي یا رسول الله ماله د زنا اجازت راکړه زنا زما ډېره خوښه ده ماله د زنا اجازت راکړه ابو هريره صاحب وای زه را پاڅېدم نور صحابه ملګري را پاڅېدل چې دا سړي له خوله ماته کو ته دې مجلس کې دونه غلطې خبرې کې رسول الله اشاره وکړه وای چې وکړه ابو هريره وای موږ دا ټول په خپل ځای ایغ نیغ پاتې شو یو قدم هم په دې سړي پسې ور وانغستو اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم په ښکلي طریقې سره پې کوي درته وایي رانږدې شه ورته وایي ته دا غواړې چې څوک ستا د مور سره بد عملی وکي یا رسول الله دا سر بتی وام زما د مور سره څوک بد عملی وکي وای بل څوک هم نه غواړي ته دا غواړې چې ستا د خور سره څوک بد عملی وکي یا رسول الله کله دا غواړم نه غواړم ستا د کور والا سره څوک بد عملی وکي نه غواړم زه به قتل کم ستا د لور سره څوک بد عملی وکي غواړي وای نه غواړم وای ته چې چا سره بد عملی کول غواړي هغه بم د چا موري د چا به خوري د چا به لور وي د چا به ښځی هغه هم پې خفه کېږي د بل چا خیال ته ولې نه ساتې دی سړي اعلان وکړو یا رسول الله د ځمکې په مخ باندې محبوب ترین عمل ما ته زنا وه ستا دا بیان چې مې واورېدو اوس ما ته د ځمکې په مخ مبغوث ترین عمل دا زنا ده دا مې په ټولو کې د نن نه بعد بدې شي زه به کلم بیا زنا نه کوم د بل چا ښځې ته د بل چا خور ته لور ته د خپلې لور او د خپلې خور په سترګو باندې وګوره معامله به اسانه شي او دارنګې عطر خوشبويي لګوئ پیغمبر علیه السلام د خوشبويي ډېر تاکید کړی دی ډېر تاکید به یې کولو ښکلې مدم خوشبويي لګوئ چې په چا باندې بوج نه پرېوځي او بل اغا مسواک دی مسواک ډیر ښکلی عمل دی ګوره مسواک سره یو منځ یو په اویا دی د ماخوستن موږ او تاسو کړی دی مسواک موږ او تاسو د ماخوستن موږ الحمدلله ټول به کړی که چا نه کړی کوي به او کچا چارندام کی مسواک والے دے او چا ندے والے دے دوانو ما خستن منزنو کے دزمکی و دا اسمان پرق دے دا رسول اللہ دا حدیث مبارک پرنا کے علماء ناستی دے چی چا مسواک ندے والے پدبانے دا آغا انسان منز چی چا مسواک وحلے دے او یا چند سیوا دے او یا چندا دک څلور رکعات فرض کړي د مسواک والا داسې وګڼه لکه هغه څوارلس شلي رکعات نفل کړي څونه لي فرق راځي
سون لی پرب پا مسواک کراله یزیدو فی الحسنات علماء لکلی دی چی وازی من نو هر یو نیکلی اسا یو پا اویا کیگی یو سڑے ذکر کئی لا الہ الا اللہ مسواکی ندے والے ندد اویا لا الہ الا اللہ او چی مسواک چاوالے دا اغا یو کرت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا اغا یو کرت دا اویاؤ نبہتر دے یزید فی الحسنات دا گتا پر روایاتو کی راغلی علماء تا پتا دا پینزر روایات پا کی راغلی خوب مسواک لیر مضبوطو روایاتو کی راغلی مسواک عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائی دا دون اہم چیز دے کچھاد دی بھی حرمتی وکاو پزمکے اغرداو پجننا فلا یلومن الا نفسہو کدالی ونیشو دا مسواک دا غرزاول دا وجہ زان دی ملامت کی بلچوک دینا ملامت کی العیاذ باللہ اللہ دے دا بے ادبون وساتی یو سڑی اغاد دے مسواک بے ادبیو کوئی دا مسلمانانو سساز کری دی دے خلقو وی دا مسواک دیو لرگے با پخلے کی وی روڑی دا مسواک مالا العیاذ باللہ بے ادبی خوششے دے تو دا قضائی حاجت دا دسماتی پزیبانی مسواک ہواو دم نبی ادبی وکڑا پروردگار عالم سکی سلوی خورد بعد دا تڑا خراپیگی لکہ زنانہ چی معشوم پتن سلور میں اشتباد پا خیٹا کے حرکت شروع کیگی ورورو خیٹے غٹیگی ردی سڑی پا نحم میاشتو پا نحم ورز باندی دن یو بلا ازیگی دلا دریولی اشتزان لدا آغی لکیوا چچا باولی دلا غبر اپریواتو مڑکی دو با پا دری مورد بانی دا ہم مردار شو او مر شو دا مسواک بھی عزتی دا کڑی ودا کڑی ودا مسواک اہم شہر ہے امداد الفتاوہ کے حضرت تانوی بابا رحمہ اللہ تعالی اغلی کلی مسواک سنگ سڑو دا پارا سنت دے دسیر زنانو دا پارا سنت دے زنانو ولی مسواک نے استعمال ہے زنانو دی واوری مسواکو ندی دنن نبات پیدا کی حدیث مبارکو کی راغلے لے چی صحابہ کرام خنران خلقو اغیو بزان سران دا دی تورو پا دے تیکو کے مسواک ساتلو او صحابیات و زنانو با دا دی خپل صادر پس مسواک تڑلیو ارمانزو چارندام تبی مسواک والو صحابہ او صحابیات زنانا مسواک شروع کئی زنانو بانی خوشبوئی لگاول پا سلور وانا مذہب حرام دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے کمی زنانا خوشبوئی ولگاولا تیز خوشبوئی پا مجلس دا سڑو ورلا پا پردو سڑو لدینا خوشبوئی ورلا فہی کذا و کذا دا زناکار زنانا دا محدثین شارحین وائی کہ رسول اللہ مراد دا دے کہ دا خبر دا خدق لک زناکار دا کہ زنائی ندا کڑی وسبے پی نہیں برشوے نور دا زناکار دا کہ دا بد نگنی کہ زما خوشبیری پپنا دو سڑو ورشی دا ایچ خبر بے بد نگنی خوشبوئی بزنانا دا سی خوشبوئی نہ لگئی کہ دا آغی خوشبوئی پپنا دو سڑو بانے ورشی پل کور کے زان لخ پل خاون دے علتا خوشبی منہ ندا ہو پپردو سڑو پلیور دماما پوزی او دترور پوزی وغیرہ چون رشتہ داران چی نکائی وہ سرکے گے پدے کے خوشبوئی ورلا پدے خلبان پتوا دا زنا اولگے دلا او دا زنا پتوا پیچان ندا لگا ولی بلچا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا پتوا ولگا ولا محترم مسلمانان بس دا شریعت دے منگو تاثر دے پابندی کہ پدے بانے پل زندگی برابر کو او
په دې طریقې باندې چې خپل ودونه وکړو دا څونه بختور وعده دی رسول الله صفاتونه پکې اورا الله خبرې پکې اورا د الله د دین نه پکې سړی خبر شي څونه ښکلي علما راغلي د دې ولې مخونو ته کتل عبادت دی د مور او پلار مخ ته کتل عبادت دی د دې علماو مخ ته کتل عبادت دی بیت الله شریف ته کتل دا عبادت دی او خانقاوي مبارکه ته کتل دا عبادت دی نو الله جل جلاله دې منګ او تاسو لره په عمل راکې او دا وعده دی الله ډېر بختور کی او الله جل جلاله دې په دې کې ډېر خیر او ډېر برکت واچي پروردگار دې په دې ډېر خوشاله کی او دې څونه خلکو چې شریکت کړي عالمان حضرات ناتخوانان حضرات او عوام ورونه چې څونه راغلي قربانو ملمانو د کلی الله جل جلاله دې ټول ازری سره زما د ازری په خپل دربار کې قبول او منظور کی او دا کما دارالعلوم چې د مفتی سید عالم صاحب دامت برکاتهم بډېر خپل رڼا باندې دا دارالعلوم روان دي ډېر په ښه انداز کې سبقونه زه اوس راننه وتم الله ګواه دی چې ما ماحول ته وکتل چې ډېر متاثر شوم په زړه کې مې ورته دعاګانې وکړې چې الله ته دې دارالعلوم له نوره هم ترقي ورکړه ما چې زوی پکې داخلولو 3 پیرې استخارات کې مې 3 واړه پیرې دا دارالعلوم د مفتی سید عالم صاحب دا لیدلی و دا د الله پاک لی فضل دی په تاسو دې دارالعلوم سره مینه کوئ ټولو مدرسو سره مینه او محبت کوئ اخلاص ورسره کوئ الله تعالی دې د ټولو عالمانو په عمرونو کې علمونو کې دینی خدماتو کې او ستاسو دې مینه او محبتو کې دې الله تعالی خیر او برکت واچي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين